بسم الله الرحمن الرحیم. اوس موږ جوړو د رومینګ پروفایل. صحیح ده. رومینګ پروفایل لپاره فرست څنګه چې موږ ډیسکس کړو یو ډایرکټری به جوړو. هغه ډایرکټری به شیر کوو موږ او هغه ډایرکټری کې بیا موږ اکسس ورکو ایوری ون لپاره. نو فرست زم یو ډایرکټری جوړوم هم ای کې دنه جوړوم نیو فولډر چې نوم هر څه دی ستاسو خوښه. دا ضروري نه چې خاص نیم میک دی خو داسې نوم میک دی چې هغې نه پته لګي چې دا فولډر د څه مقصد دپاره دی. زه ورله نوم ایږدم فار ایگزامپل پروفایلز. ٹھیک شو. او دا زه شیر کوم. زه شیرینګ ته راځم. پراپرټیز شیرینګ او شیر ها داسې کار دی. دا زه کټ کوم او زه ان ټي اف ایس کې کوم. که تاسو سره چې ان ټي اف ایس چې پته یې راته چې ان ټي اف ایس کې څنګه اپلای کېږي. نو ان ټي اف ایس موږ سره چې کوم دی خیر چې اف دی او اف دی زه پیسټ کوم ان ټي اف ایس. زه پروس شیرینګ اینډ سکیورټي ته راغلم. فرست زه شیر کوم دا د پروفایلز په نوم باندې. صحیح ده. نوم به صحیح پروفایلز او پرمیشن کې ایوری ون لک فل کنټرول اپلای. او دویم دلته دا ان ټي اف ایس سکیورټي چې کومي دلته دا سکیورټي په نوم باندې وي. دلته هم زه ایډ کوم ایوری ون او کو فل رائټس نم ورکوي نو کم از کم موډیفای پورې ورکوي ولې چې هر یو کس خپل چې کوم دغه موډیفای کولی شي. ایوری ون مین دا ګروپ دی او ایوری ون مین ایوری یوزر. کامن یوزر یو مور کوه زه چې د هر چا دپاره ته چې صرف خامخا د علي دپاره نو بیا صرف علي ورکه خو زه چې د هر یوزر دپاره ځکه ما ایوری ون سلیکټ کوم. نه اوس هر یوزر به اکسس کولی شي خپل پروفایل لپاره خپل پروفایل لپاره. زه چې زما نیکسټ پلانینګ دا دی چې همدلته به د هر یوزر دپاره اکدم نو زه به څه یو نوم ایډ کوم خو ایوری ون به سلیکټ کم کنه. صحیح ده. نو ما یو فیس پوره کو ما پروفایل یو فولډر جوړ کو کې مې ډبل رائټس ورکړ شیرینګ رائټس مې ورکړ او ان ټي اف ایس مې ورکړ. اوس دویم کار دا دی چې زه ډایرکټري دا نیټ میټینګ میسج ضرورت نشته. زه ځم ایکټیو ډایرکټري ته او ایکټیو ډایرکټري کې اوس د یوزر جوړوم او یوزر ته زه ورکوم پات. صحیح ده. دا د فرست میتھډ د نیو یوزرز لپاره MSC ایکټیو ډایرکټري لپاره MSC او DSA.MSCE د ایکټیو ډایرکټري لپاره. اچھا ایکټیو ډایرکټري ما سره اوپن شو. دلته څه خاص یوزر ما سره نشته صرف ایڈمنسټریټر دی. زه فرست نیو یوزر جوړوم فار ایگزامپل Imran show next 2 3 4 5 a shift 1 2 3 4 5 a shift 1 जी देखिए चला गौर से लोग ज़्यादा यो मिनट खेल पासवर्ड does not match 1 2 3 4 5 a shift 1 1 2 3 4 5 a shift 1 next finish. हाँ जी इस दल लगोरा तो सिर्फ माँ से 3 यूज़र दी नोर कम दी दा ग्रुप थे دا ډبل شکل ولا ټول ګروپونه دي. نو ما سره صرف یو ایڈمنسټریټر یوزر دی. دا بل ګیس دی خو دا موږ نارمل نه سبب ځکه ما یو یوزر جوړ کو. اوس به زه د یو یوزر دوه نورم جوړوم. صحیح ده. او هغې نه پس بیا فلحال په دې پراپرټیز اپلای کوم. بیا تاسو ته ښیم چې د 3 یوزر باندې به څنګه پراپرټیز اپلای کوو. صحیح ده. زه د دې یوزر پراپرټیز ته راځم. دلته ما سره پروفایل ټیب دی دې ته راغلم او دې کې دننه زه پات ورکوم. ټیک شو. زما د کمپیوټر نوم سره فرست خو زه دا چک کوم. हमारे कंप्यूटर नोम दे कॉम्पैक्ट. सही है. जब बदलता वर्कोम डबल स्लैश कॉम्पैक्ट स्लैश फोल्डर में पसंद से शेयर करो प्रोफाइल्स वाले प्रोफाइल्स हम दा पात ज चेक कोम چې دا غلط خو نه دی. پرند کې دا نور کوم نو پرند کې اوپن شو خو پات پټی کی جست چیکنګ د پاره چې فولډر ټیک دی کو ټیک نه دی پات ټیک ټاک دی. صحیح ده. او دلته به زه ورکم سلیش کم یوزر دی عمران دی که نه نو لیکئ عمران دا ما ولیکل او جست اپلای کوي. اوکې اینډ اوکې بس. اوس ته یوزر به داسې کار وکړي چې یوزر به سمپل لاګین کې په کلاینټ کمپیوټر کې یوزر چې څنګه لاګین شي د هغه پروفایل به اتومیټیکلی په دې پروفایل فولډر کې دننه یو بل فولډر جوړ شي عمران او د هغه ټول سیټینګ به دې کې دننه پراته وي. د یو یوزر لپاره خدا سیټینګ شو. زه اوس وایم چې نه 2 3 یوزر یا لس یوزر په یو ځای کوم نو بیا به څه چل کوم. صحیح ده. نو بیا زه کمانډ اپلای کوم چې یوزر جوړ کړو هغې دپاره بیا اپلای کوم. نو لیکومږه
دې سره به یو ایډ شي بیا به دویم جوړ کړو دریم به جوړ کړو کم از کم یو دوه درې جوړ کړو دویم یوزر جوړ شو دغه شانې دریم جوړ کړم زه دلته چې کوم دی که نه نیټ یوز دی نیټ یوزر دی کمانډ نه دی اپلای شوی اوس به کمانډ بالکل هر څه ایس هم نه کېږي د ایډمنسټریټر هم د نه شي اوپن کولی ښه دوه یوزر جوړ شو اوس لکه دوه سلیکټ کې لس سلیکټ کې خبره یوه ده نو ما دواړه سلیکټ کړل د هغې پراپرټیز ته لاړم دلته ما پروفایل ته راغلم که نه نو پروفایل پات به زه ورکړم داسې ډبل سلیش کامپیکټ سلیش پروفایلز ٹھیک شوه سلیش پرسنټیج او یوزر نیم هغه ډایرکټ ما نوم لیکلی که نه دا اپلای کا اپلای شو اوس وګېږه اوس د یوزر ون پراپرټیز کې وګوره پروفایل کې یوزر ون راغلی دی په خپله یوزر ټو پراپرټیز کې وګوره یوزر ټو راغلی که نه نو ما ته یو کولو ضرورت نه و ما 2 10 یا 50 یو ځای سلیکټ کړل او کمانډ مې ورکړو ای په ذریعه د هر چا خپل نوم په خپله راوړو صحیح ده ما چېرته شیر کړو تا شروع کیو نه که تو ما چېرته شیر کړو آو جی دا ما اکاؤنٹ اتوماتیک جوړ کړو دا اتوماتیک سره دا سیټینګ نه لې څنګه رن کې ما کمانډ نو ور کړ دا زه ورکوم چې دا دې سره یې چې سروانه ونه کی اوکې اوس څه کول دي اوس مونږ یوزر بیچ فایل هم دا خبره وکړه یا بیچ فایل جوړ کړو یا د ډایرکټ رن کمانډ کولی که خبره یو ده او دا به ورته کې هسې لاګین کېږي خو د ایرر ختمېدو لپاره خبر دا وکړه دا اکاؤنٹ سیټینګ چلته نوم ولا ورکو دلته ما اف کې جوړ کړو کنه دا او چې کوم یوزر زه لاګین کوم دی کې به هغه جوړیږي فاس فلحال زه پاس کوم او چې یوزر لاګین چې به تا خیر دغه پروفایل دلته جوړ دی صحیح شه اوس یوزر لاګین شو لاګ اف هم شو لاګ اف هم شو مړه او دلته راځي پروفایل ته نو پروفایل ګوره عمران لاګین شوی و یوزر ول لاګین شو د دواړو پروفایل دلته موجود دی خو چې زه اوپن کوم ما سره رایټس نشته زه ایډمنسټریټر یم او بیا ما سره نارملی د یوزر دا اوس دې کې دنه مونږ یو ایډمنسټریټر خو ایډمنسټریټر سره هم په 2003 کې نارملی رایټس نه یا بیا چې وروسته مونږ انډ اف اس پرمیشن ووایو بیا زه تاسو طریقو ښیم چې څنګه به دا یوزر بیا دې نه رایټس مونږ الو او دې کې مونږ خپل ځای نیټ کوو مونږ پرمیشن الو دی نه صحیح ده خو نارملی دا دونه ریسټریکټډ دي چې ایډمنسټریټر هم د نارمل یوزر یا د بل یوزر چې کمی دغه پروفایل نشي اوپن کولی خو دې طریقې سره مونږ دا معلوم کو چې یوزر اوس هر ځای کې کېني دغه پروفایل په سرور باندې جوړ شو او اوس لاګین کېدی شي صحیح ده